بسم الله الرحمن الرحیم. زمونږه نننۍ کلاس موضوع ده ویډیو ایډیټینګ. تر ټولو مخکې چې مونږه ویډیو ایډیټینګ شروع کوو دا درس زمونږ دپاره ډېر مهم دی. اوله خبره دا ده چې ویډیو ایډیټینګ وایي څه ته، او په ویډیو ایډیټینګ کلاس کې به مونږ کوم پروګرامونه وایو او کوم پروګرامونه د ویډیو ایډیټینګ لپاره مهم دي. تر ټولو اول دا چې ویډیو څه ته وایي. ویډیو ویل کېږي د ډېرو عکسونو مجموعې ته. کلیکشن اف پکچر از کالډ ویډیو. کله چې ډېر عکسونه راټول شي راجمع شي دې ته مونږ ویډیو وایو. هدا باندې پوه شو که نه؟ یا په دې ویډیو کې د هر یو عکس ته وایي پریم. څه ورته ویل کېږي؟ پریم. کله چې ډېر پریمونه سره رایوځای شي د ډېرو پریمونو مجموعې ته څه وایي؟ ویډیو ورته ویل کېږي. زه اول دا چې مونږ که غواړو چې یو داسې ایډیټر شو چې مونږ یو مکمل پروجیکټ باندې کار وکړو، په مکمل یو فلم باندې کار وکړو، یا په ټلویزیون کې مونږ په ویډیو ایډیټینګ باندې کار وکړو، صحیح ده که نه؟ ایډوانس، نو هغې لپاره باید دا ویډیو په صحیح طریقې سره ته هغه کې فالو کړي. یعنې اول زه ګوره دلته سرچ کوم، صحیح ده؟ وټ از ویډیو. نو ګوره دا څه وایي؟ ویډیو څه ته ویل کېږي؟ ویډیو دې مونږ ته وایي movie or other visual media product featuring moving images. کله چې دا پکچر حرکت کوي د دې پکچر یا د عکس د حرکت ته څه ویل کېږي؟ ویډیو. without audio. audio ځان ته خبره ده، اواز بېله خبره ده، او پکچر موږ سره بېله خبره ده. د عکسونو د حرکت ته موږ څه ویلی شو؟ ویډیو ویلی شو. ویډیو ایډیټینګ مونږ چې کله په دې ویډیو کې تغیرات راوړو، لکه مثال یو ویډیو مونږ ریکارډ کړه، په هغې کې ایکسټرا اضافه ساحه کټ کوو، مونږ ډیفرنٹ مختلف کلپس مختلفې برخې سره یو ځای کوو، د هغې لپاره ساوند انتخابو، په ساوند کې تغیرات راولو، په بیکګراوند او په پکچرز کې تغیرات راولو، دې ته وایي ایډیټینګ. که چیرې مونږ غواړو یو ښه ایډیټر شو، د هغې لپاره باید یو څو پروګرامه مونږ زده کړو. کوم کوم پروګرامونه ساده؟ آفرین. تر ټولو اول چې کوم پروګرام یې باید مونږ یاد کړو هغې ته څه وایي؟ ایډاب پریمیر. او بیا د ویډیو ایډیټینګ دپاره دوهم پروګرام چې مونږ یې باید زده کړو هغې ته څه ویل کېږي؟ after effect. یو مونږ سره after effect دی او یو مونږ سره څه دی؟ Adobe Premiere. Adobe after effect or Adobe after یا Adobe Premiere. دواړه پروګرامونه د یو مکمل ویډیو ایډیټ کولو لپاره مهم دي. خو اول Adobe after effect مونږ نه وایو، ځکه د Adobe after effect چې کوم کارونه دي هغه باید د Adobe Premiere نه وروسته وشي. یعنې که مونږ Adobe Premiere باندې نه پوهېږو د Adobe after effect د زده کولو ضرورت مونږ ته نشته. نو اول به کوم پروګرام زده کړو؟ Adobe Premiere. Adobe څه شی دی؟ د یو کمپنۍ ده. دې کمپنۍ ډېرې سافټویر جوړ کړي دي، دوی دا دي: Adobe Photoshop، Adobe Illustrator، Adobe Audition. یعنې ډیفرنٹ سافټویر دې جوړ کړي دي، او د دې کمپنۍ زیاتره سافټویر چې دي هغه ټول دې پورې مربوط دي چې یا به ویډیو ایډیټ وي، یا به پکچر ایډیټینګ وي، یا به ساوند ایډیټینګ وي. دا کمپنۍ زیاتره د دې لپاره کار کوي. دا باندې ورځ دی که نه؟ داسې نور هم ډېرې سافټویر دې جوړې کړي دي او همدغه د ایډیټینګ په خاطر باندې دي. نو موږ به Adobe Premiere وایو. خو Adobe Premiere کې مختلف ورژن دي. مونږ په کوم ورژن باندې خبرې کوو؟ Adobe
پریمیر CC 2019 اډوب پریمیر CC 2019 دا یو ورژن دی په دې به خبرې کوم اصلا کته اډوب پریمیر 2013 2019 2020 2021 دا ورژن شته که هر یو ورژن زده کې مشکل نشته اوس موږ 2019 کې کار کوو ته 2020 انسټال فرق نشته یو نیم آپشن که زیات کم وي هغه ته بیا خپل هم کولی شو کار پکې وکړي خو عموما فرق دونه نه لري خاص نو اول به په دې خبرې وکړو چې اډوب پریمیر په کمپیوټر کې موږ څنګه انسټالولی شو خو کله چې موږ اډوب پریمیر په کمپیوټر کې انسټالو ما پرون هم دا خبره تاته کړې وه چې موږ باید کمپیوټر کې څو GB ریم ولرو 8 GB 8 GB ریم د اډوب پریمیر لپاره ضروری دی که کم وی ګوره کار کوي زما د کمپیوټر ریم 4 GB دی خو موږ که ته مثال په یو پروجیکټ کې کار کوو که نه یو پروجیکټ نه زما هدف دا دی که مثال په یو کمپنۍ سره کار کوو او هغې مطلب ویډیو وي مختلف ویډیوګانې هغه ایډیټ کول وي په منظم شکل ایډوانس کارونه وي نو په کار دی چې فاسټ او تیز کار وشي نو باید څو GB ریم ولرو 8 GB که چیرې موږ ریم دوه قسمه دي دا میموري دوه قسمه دي یو ته موږ ګرافیک کارت وایو ګرافیک میموري چې ورته وایي هغه جدا میموري ده او دا عام ریم چې دی دا جدا دی ګرافیک کارت دا ډیر مهم دی او دا په ټولو سیستمونو کې نه زما په سیستم کې شته او مې به نه به ستا په سیستم کې وي ته چې کله مثال غواړې چې کمپیوټر واخلې نو ته باید پوښتنه وکړې چې ګرافیک کارت لري که نه ګرافیک کارت نه دی دا د ویډیو ایډیټینګ لپاره په کمپیوټر کې ډیر ضروري دی څه شي ګرافیک میموري داسې ورته ویلی شو ګرافیک میموري دا زموږ لپاره ډیره مهمه ده که چیرې دا موږ سره په کمپیوټر کې وي نو زموږ په سیستم کې به دغه د اډوب پریمیر چې کوم دی دا به ډېر ښه کار کوي زبردسته کار به کوي فاسټ او تیز کار به کوي او که دا نه وي بیا نو یو څه سلو کار به نو دا زموږ دپاره ډېر مهم دی ګرافیک کارت په کوم سیستمونو کې چې اکثره دغه سافټویر چې دی انجینیرینګ سافټویر لکه مثال اټوکیټ نوم به دی اورېدلی دغه نقشې چې پکې موږ ډیزاینوو د هغې لپاره هم ګرافیک کارت کمپیوټر کې ضروري صحیح شو که نه د گیم د استعمال لپاره هم ضروري وي چې موږ کمپیوټر کې گیمونه انسټالو بعضې گیمونه بالکل کمپیوټر کې کار نه کوي تر څو چې ګرافیک کارت نه وي نو د ویډیو ایډیټینګ لپاره هم ګرافیک کارت ضروري دی نو که ته آینده کې سیستم الی که نه نو او ایډیټینګ لپاره الی ویډیو ایډیټینګ لپاره نو دوه کاره به وکړي 8 GB ریم او د 8 GB ریم که ونه لري 4 GB مو ولري او چې ګرافیک کارت پکې بیا به نو ښه زبردست کار کوي ګرافیک کارت که کم هم وي 1 GB که 2 GB پروا نه کوي صحیح شو که نه نو ته باید دا خبرې په نظر کې ونیسې بل ګوره دا هارډ ډسک که SSD وي که نه SSD دا هم په اډوب پریمیر کې ډېر مهم دی ستا د کمپیوټر هارډ ډسک SSD دی صحیح ده نو بیا به ډېر فاسټ او تیز کار کوي اوس دا انسټالیږي څنګه نو راځو ما ورته ګوره ما سره دا سیټ اپ شته دی سافټویر ته راځو اډوب پریمیر پرو CC پرو مینس پروفیشنل په دې ډبل کلیک کو دا به رانشي اول به زه یو خبره وکړم کمپیوټر کې دغه پروسیسر چې دی دوه رقمه دي څو قسمه دي 32 بیس پروسیسر دی او بل X64 بیس 32 64 څه فرق لري دا ځینو د کمپیوټرو کې 32 راځي ځینو کې 64 راځي نو چې په کوم کمپیوټر کې 64 وي باید اډوب پریمیر ورته 64 انسټال شي او په کوم کمپیوټر کې چې 32 وي 4 نه 2 که 2 پروسیسر پکې وي اډوب پریمیر 2 باید انسټال شي او که 4 پکې وي و دا کم یو دی دا 4 زه راځم ګورم اډوب پریمیر باندې کلیک کوم اډوب پریمیر او بیا په چی باندې کلیک کوم سیټ اپ .exe د دې لپاره باید لږ انتظار وکړو
فقط شي باندې وکلیک کو کنټینیو بس انسټالیشن زموږ څنګه شي روان شي. نو دې ته به موږ لږ څه وکړو دا ویډیو پاس کړم چې پریمیر څنګه شو انسټال شو. د دې د انسټالیشن نه وروسته ګوره انسټال کمپلیټ پریمیر پرو 2019 has been successfully installed. شي باندې وکلیک کو کلوز. د هغې نه وروسته اډوب پریمیر سیټ اپ چې موږ کله خلاصو نو د دې لپاره موږ کولی شو دلته راشو او چې ولیکو موږ اډوب پریمیر. نو اډوب پریمیر باندې چې زه کله کلیک کوم دا به کولاو شي. کله چې اډوب پریمیر موږ سره خلاص شو د اډوب پریمیر د خلاصېدو نه وروسته دا د هوم صفحه راځي. صحیح ده. په دې صفحه کې موږ سره اولنۍ خبره چې ده هغې ته څه ویل کېږي نیو پروجیکټ. مطلب چې کله په لومړي سر کې موږ سټارټ وکړو که نه نو په شي باندې باید کلیک وکړو نیو پروجیکټ باندې. نیو پروجیکټ نه پس دا صفحه ده. لکه ته چې کله یو پروجیکټ کې کار کوې نو هغې لپاره به نوم ورکړې. لکه مثال مای پروجیکټ نوم به دې کې لیکو موږ. زه لیکم مثال مای پروجیکټ. صحیح شو. بیا له هغې لپاره موږ لوکیشن انتخابوو. لوکیشن دلته موږ لوکیشن انتخابولی شو. براوز باندې کلیک کو. صحیح شو. ډیسکټاپ یو نوی فولډر جوړو چې موږ په هغې کې زموږ هغه پروژه ثبت شي. د پروژې معنا دا ده مثال ته یو ویډیو د کار پکې کې. صحیح شو. تا لږ کار وکړو لږ بیا کې لږ بله ورځ کې ویډیو خو په یو ور باندې نه کمپلیټ کېږي که نه نو ته به دې کې دا ثبت کړې چې تر څو پورې دا کمپلیټ شوي نه دلته به دا پروژه پراته وي. لکه زه لیکم مثال اډوب پریمیر پروجیکټ فولډر د چا نوم ته ورته ورکړې. دا به اوپن کې او په شي باندې به کلیک کړې سلیکټ. د هغې نه وروسته موږ ویډیو د ډسپلی فارمیټ کې باید شي انتخاب کو ټایم کوډ. په آډیو کې آډیو سیمپل دا به انتخاب وي او په کیپچر کې به شي انتخاب وي ډي وي. یو موږ سره ایچ ډي وي دی یو موږ سره څه دی ډي وي دی. دا د ویډیو د کوالټي پورې اړه لري. په ډي وي باید ډیفالټ انتخاب کړو. هدا باندې پوه شوې که نه. د هغې نه پس به که چیرې مثال دی سکریچ ډیسک باندې کلیک کړو. سکریچ ډیسک باندې دلته یو خبره ضروري ده موږ ته هغه دا چې پروجیکټ آټو سیو. پروجیکټ آټو سیو دې ته وایي چې د دغې پروجیکټ یو بیکاپ بل ځای کې هم ثبت کوم. که چېرته مثال دغه فولډر چې ما ورته جوړ کړې که دا ډیلیټ شو په دې کې مشکل راغی بیکاپ به یې بل ځای کې پروت دی بیا د هغې نه موږ استفاده کولی شو. نو ته به بیا په براوز کلیک کې او ځای به ورته انتخاب کړي چې کوم ځای کې ته ثبت کړې. هدف باندې ورسېږي که نه فی الحال زه نه ثبت کوم. ته کولی شي بیا له دې ځای نه هغه څنګه کې ثبت کړي. که ته په یو ریل پروجیکټ کې کار کوې او ته غواړې چې زما په پروجیکټ کې مشکل رامنځته شي باید بیکاپ یې بل ځای کې بیا ثبت کړه. که نه عام پروجیکټ کې ضرورت نشته. د هغې نه پس چې کله دا دې وکړلو په څه به کلیک کوو موږ اوکې. اوس ګوره دا د اډوب پریمیر صفحه ده. ټول د اډوب پریمیر دا صفحه دا 4 برخې ده. څو برخې ده موږ سره 4 برخې ده. اوس راځي دا دی په اډوب پریمیر کې تر ټولو اول ګوره لرننګ اسمبلی ایډیټینګ کلر افیکټس آډیو ګرافیک لایبرریز دا ډیفرنٹ برخې دي. خو موږ تر ټولو اول باید په شي باندې کلیک وکړو ایډیټینګ. اولنۍ برخه موږ سره چې ده هغه که موږ دلته وګورو ګوره ټول 4 برخې دی. لومړۍ برخه دا ده دې برخې ته ویل کېږي پروجیکټ مونیټر. څه ورته ویل کېږي پروجیکټ مونیټر. لومړۍ برخه پروجیکټ مونیټر. دویمه برخه دا ده دې ته وایي سورس مونیټر. دریمه برخه دا ده دې ته وایي ټیم لاین.
دی باندې اول د نمونه زده کړه بیا زه ټولې خبرې تشریح کوم هره برخه بیله بیله مونږ کار پکې کوو که نه دې ته وایي ټیم لاین او دې ته وایي پروګرام صحیح شو که نه دا زمونږ پروګرام ایریا ده یا دا پروګرام منیټر دی دا سورس منیټر دی دا پروجیکټ منیټر دی او دا ټیم لاین منیټر دی اول تر ټولو مخکې که چیرې مثال په ډول موږ غواړو ویډیو ایډیټ کو نو موږ به له دې برخې نه سټارټالو دې برخه کې څه ټول مواد به دلته پراته وي پروجیکټ منیټر کې که ویډیو وي که پکچر وي که آډیو وي که هر څه وي دلته راوړو شارکټ کنټرول آی دی او که کنټرول آی پریس کې نه کنه دې کې ډبل کلیک کوم صحیح ده راشي کوم ځای کې د ویډیو پراته ده مثال دا زما ویډیو ده په چی باندې به کلیک کومګه اوپن نو تاسو سره به ویډیو راشي دلته کچېری مثال دلته پکچر راوړي کنټرول آی هر څه به د همدې ځای نه راوړو ګوره کوم ځای کې د تصویرونه پراته دي مثال په ډول ما سره په دې ډرایو کې زه غواړم تصویرونه راوالم اوس یو پکچر زه رالم بس انتخاب یې که چی باندې کلیک کړه اوپن که آډیو راوړي دلته به راوړي یدي دا فارمیټ وګوره یې په دې شکل هم کتلی شي آیکن ویو د آیکن په شکل چې هم پکچر ډسپلی شي هم ویډیو په دې سټایل سره هم کتلی شي پری فارم ویو دې ته پری فارم ویو وایي او دې ته څه وایي آیکن ویو وایي او دې ته ټایل ویو وایي یا لیسټ ویو هر یو ته غواړي که نه ته کولی شي دلته په دې ځای کې ګوره هم دا بټن ته ښکاري دا دې باندې چې ته کلیک کې تا ته همدا مکمل غټ شي یعنې همدا یو مونیټر او چې بیا پرې کلیک وکړي بېرته خپل عادي سایز ته راشي یعنې که ته په دې یو مونیټر کې کار کوې نو ته په دې کلیک هدف باندې ورسېده که نه ته اوس څه کول غواړې دلته دا فولډر ښکاري دلته نیو بین کله چې نیو بین باندې کلیک یو فولډر جوړ شي زه وایم دې فولډر ته ورکوم ویډیو زما چې څونه ویډیوګانې دي هغه په دې کې اچوم دا ویډیو راواله او داسې راکاږه او دې کې واچوه بس ویډیو په دې کې پراته وي بل فولډر جوړ کا مثال چې شي پکچر د تصویر راواله او دې کې واچوه یې تصویر راواله داسې پاسه دې نه وروسته چې ویډیوګانې راوړو په ویډیوز فولډر کې که پکچر راوړو یو بل فولډر جوړ کړه ورته ورکړه نوم شي آډیو بس چې آډیو راځي هغه به دې کې شي هدف باندې ورسېد که نه دې دلته به ستا ټول مواد پراته وي ساده پوه شو که نه موږ که چېرته مثال دا زما ویډیو ده که زه په دې ډبل کلیک وکړم دا په دې سورس مونیټر کې ښکاري موږ ته په څه کې ښکاري موږ سره سورس مونیټر کې که ته د ویډیو دا ساوند ګورې دلته دوه برخې دي یو موږ سره ډراګ ویډیو انلی او ډراګ آډیو انلی که په دې کلیک وګوره زموږ د هغه اواز فریکوینسي ښکاري او که ویډیو باندې کلیک کو بیا د ویډیو لکه دلته موږ ویډیو ځان ته پلی کولی شو هغه خپله ویډیو په دې ځای کې موږ کتلی شو هدف باندې پوه شو که نه دلته نور څه کارونه کېږي دې ته زه راځم دلته ډېر کارونه موږ کوو خو موږ چې کله ویډیو کې تغیرات راوړو هغه به په چی کې راوړو موږ ټایم لاین او د هغې ریزلټ او نتیجه به چېرته کتل کېږي پروګرام کې دا زما اوس ته په دې کلاس کې نن صرف انټروډکشن و چې ایډا پریمیر څه ته وایي ایډا پریمیر انسټالیږي څنګه ته به خپل سیستم کې انسټال کړې یو ځل بیا به ما ورته په روان کلاس کې درس شروع صحیح شو که نه بس دی